Mashuman, Mashuman, Gina Kayho Halekan. Coronet Christian, Pamlarana de Talime, Amruchiai, Edison. Mizafati Am Harinde, Tazi Am Chenan. د ژوندون ټلویزیون درنو د قدر وړ دیدونکو سره باندې قبول کړی هیلمن دي چې روغ جوړ خوش او خوشاله او د سالم صحت خوندان وایس درنو د قدر وړ دوستانو بیا هم ډاکټر وختي خبرونه د ابو جعفر احمد سرشار د همدې خبرونه لاله بیا هم ساس په چوپړ کې د هر کله په چیر بیا هم پر ځینو روغتي مسایل باندې بحث کوو خو مخکې له مخکې د چپ خبرونه کرا سره کوم نشه سمتره موجود دی ارزو به دا سره به جوړ په خیر کوو دا څه خبرو سره چې پر کوم موضوع باندې موږ بحث کوو کوم موضوع د خبرونه د پاره انتخاب کړی ده هغه به هم له تاسو سره شریکو نو د خبرونه کې را سره موجود دی ډاکټر صاحب موسی پوپل غریب نواز دی راځو سره جوړ په خیر کې وو دغه څه خبره ورسته و بیا راځو د موضوع لوري ته ډاکټر صاحب ترام په خیر راځي خوشاله شم زه خپل سلام ورو تاسو ته ستاسو کار کوونکو ته ستاسو دلاري ستاسو ټول لیدونکو ته کوم ډایرکټر دا دمو پر ټول روغو جوړ ډیر زیات مننه کور ودان پر تاسو مو خوشاله سپو درنو د قدر وړ دوستانو دا چې نن راځه سم محترم سره پر کوم موضوع باندې بحث کوي چې فرشته هم ډیره مهمه موضوع ده چې هغه موضوع تغذیه ده یا غذایی مواد چې د اطفال یا د ماشومانو لپاره دي او تر څنګ یې میندې چې پر مثال هغه میندې چې ماشوم ولري هغه باید څه وخوري یعنې کومې غذایي موادو څخه استفاده وکړي په عمومي ډول که موږ بحث ورباندې وکړو هغه پر تغذیه باندې بحث کوو چې هم پر ماشوم باندې هم د ماشوم پر مور باندې بحث چې د تغذیه د اړخه څخه بحث ورباندې کېږي نو لومړی به راشه سم محترم ستاسو په نظر باندې که چیرې د تغذیې اړوند خپل نظرات راکړي چې خپله تغذیه به څه شي ته ویل کېږي مننه تغذیه بدن ته د غذایي موادو رسول دي ته تغذیه وایي البته تغذیه بیا خپله په دوو شکل یو سمه تغذیه ده او یو ناسمه ده بلکل سمه تغذیه هغه دا ده چې په هغه مقدار غذایي مواد چې بدن اړتیا ورته لري هغه بدن ته ورسي ناسمه تغذیه هغه ده چې دغه غذایي مواد چې بدن دغه دپاره اړتیا لري یا لږ ورته ورسېږي یا هېڅ ورته ونه رسېږي یا د اندازې څخه زیات ورته ورسېږي نو یعنې چې د غذایي موادو هغه په پوره اندازه رسېدل بدن ته او په سمه توګه دې ته بالکل او راشه سب که چیر را سو پیست لوان جی ماشمان و عدوان کرد و اکل چی ماشم دا پیدایر سخ شروع کیش بیا تر چوم را وقت پیری پر مثال دا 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 ماشم دا تغذیه پا اڑا که نظر اترا که چی دا کم وقت سخ شروع کیش تر کمی مدیم بری دا دیر مخی جا دا سوال جواب برکم جا باید ایو موضوع بلم واضح کم چه خپلا دا غا بدن تا ضروری دا غزایی مواد چه دی دا موږ په دوو کټګوریو یا په دوو برخو ویشو یو غټ غذایي مواد دی یو واړه غذایي مواد غټ غذایي مواد لکه قندیات لکه چې موږ بلاده داسي نه بابت ده دا غټ غذایي مواد دی او بل پروتین دی چې دغه جملې سره لکه د غوښو هګۍ لوبیا حیواني پروتین نباتي پروتین جلا کېږي سره چې موږ دې هګۍ دی مایع دی لوبیا د نخود داد او بل شی هم دی غوړي دی هغه لکه د غوا غوړي د بزو د پسه لکه کوچي لکه ډاډا غوړي دا غوړي دی او کشته غذایی مواد چه دید تاقا اوتامینون دید یا اومرالون دید چه اوتامینون هموش ده میوجات و ده سبزجات و سبزیز خاخته ایسو او اومرالون هم ده موش اوم ده ده سبزجات و او ده اوبوبات و سا موش اقا اومرالون هم اخته ایسو نو رالو دیده ده ده ماشومان ده تغذیه پا برابر کرده چه ده ماشومان تغذیه ده وقت شروع کیش اول اول خبر خود داده چه کرده چه ماشوم ده ماشوم ده پار زر تلایی ورزدی کرده چه ده ورزد چه مور پا دی پوست چه ما ماشوم پنسک دی
یا ما عمل میخواسته دی داغو برد باید مور خبر غذایی رژیم تا دیر پام دارن و که داغ غذایی مواد دا ما کم نمونه واقعستل یا داغ میکروچ دا وارو آوقات غذایی موادی دا تو دا باید مور داغ غذایی مواد خلوص خشت و دا و که داغ غذایی مواد بدن تبرسیده دا ماشومان دا پارا دا دا اول اوزش چونت فا د مور پناس که در پیزه کهی یعنی اقاس رات نیسی ده ده وقت سخه ده ماشومان و ده تغذیه ده پاره دیر مهمه ده نو بده خاطر من دی باید خپل غذایی پروگرام ده دیر متوجه بسی او خپل غذایی پروگرام سم وساتی بده خاطر که پده وقت که پده زر تلایی وروزی که شده که پده وقت که ماشوم ده اغا غذایی مواد چه بداغ بدن تزرورت ساقه اوتوانه نسیری داغی سر دول دول روختایی ستونزی را پیشه داشتی پتاو ده مثال با موزیو مثال باید کچیری ده مور کم غذا چه خوری پاقه که ده منوار ده جمجه سیو منوار ده کایدین لکایدین نی کم مخصی معشوم پیدا کیزی آقا معشوم به نسبت به نور معشومان تا کنزنی قد بیچی چی یعنی نمو و نسی کوله نسبت به نور خبال همزولان تا و دادت قد چید یا مثلا فولیک اسید یا ویتامین دی کچیری من دی دخورو دی لار سخه داغ ویتامین نوانیخ دی در دملا تیر شدی دملا شمزی شده در کمیز پاقه زموش پا استلاسر یا تیبی استلاسر نیورال تو پرتوائی در نیورال تو پا داغ آوری شده و روزو که کلو شده بکیر در ترکیر کچیری فولیک اسید نی در مور پا وجود که دا فولیکاسیت موجود نی، نه داره نیورالتوب نترکیش. کلا چی دا نیورالتوب وانترسو نه داره اسخلاص پاتسی. کلا چی ماشون پیداسی داده دائمی مایبتو سبب کرده. نه پدی خاطر سر کلا چی من پدی پوشش از القام سو داره یا عمل میآخسته داره وقت باش پر غذایی مواد اخبار تغذیه متوجه بشه او کم ضروری غذایی مواد شده آقا باید بدن تا ورسه بلا خبر داره کرده چی ماشوم پیدا شو ماشوم خونه نمیشه دمون نمیشه ولش رو چه د اجری شمسی او د کمر میشه لش میشه دمور پناس کتری یا د 210 تا 209 ورځې ماشوم د مور په نس کې کوي وروسته د هغه کله چې ماشوم پیدا شو په دغه اول نیم ساعت کې باید ماشوم چې ته ودرېږي کله چې ماشوم پیدا شو دلته د دوو خطرو سره مخامخ دی یو دا ده چې د وینې د شکر د کموالی دی او یو د بدن د سړېدو دی ماشوم د دغه دوو در دغه دوه سبب د خاطره کیدای شي چې مړ شي نو په دې خاطر سره میندې باید په دغه اول نیم ساعت کې خپل ماشوم ټیټه واچوي تر هغو چې یو خو دا دی چې په دې کې دوه ګټې ده یو دا دی چې کله چې ماشوم په دغه اول نیم ساعت کې ټیټه ولویږي دغه د شکرې د کموالی چې کوم نقصه ده هغه نه پیښیږي بل د سوړوالی شه چې ماشوم باید د مور پر نس باندې یا مور ماشوم یو ځای پټه شي نو دغه سوړوالی به هم منځ ته نه راځي ماشوم به تود وي د دغه نقصې د وجې څخه به هم ماشوم نه مري دوهم ګټه د مور دپاره دا ده چې کله چې ماشوم پټې باندې خوراک کښېښول یو رقم مواد په بدن کې افرازیږي چې موږ ورته اوکسیتوسین وایو چې دغه اوکسیتوسین سبب د دې کېږي چې رحم انقباض وکړي راټول شي کله چې رحم راټول شو نو جوړه یا نمونه چې ورته وایي یا زموږ په اسلام موږ ورته بلسم ته وایو د دې په تولد کې دا ژر تولد کېږي کومک کوي او درېیم دا دی چې د ولادت نه وروسته دا کومې خونریزي چې دی د دغه خونریزي په توقف کې مرسته کوي بله خبره دا ده کله چې ماشوم د لومړي ځل لپاره په اول نیم ساعت کې د مور پټې باندې خوله کښېښول
уже я кандидат, чему же то суртаваю, подумали, когда здесь на хате сидели, здесь в воле сидели, да, машин сбежи, а вот машин подать. Потом кандидат, а мерзить, мурти или клюви, а вот ага, да мерзить, помогабель, как мукаумат, пидасову, ага, да даже сюда, да лари, на машин подать. Когда все лари, то шпорт мяшто поре, то шпорт мяшто поре, машин, бадан, добро мукауми, да мур, бадан, да мерзить, помогабель, мукаум, да дохуй, мукаумат. Я не манада, да даже машин туп, да да не везде жили, а лад кичем коммерзиди, да подаром мы жили бади нахты кизи, кочили я вон там, бадан то дахилси, что да да мурса ханти бади, да до бадан то лагеде, да бадан да до бадан дир мукаумати дири, а у дир жирна натурки, да его хабар, бада хабара дарыси. Подар, а вот не усадка, че машин тут овладели, кошечки усечи, дарашь девушка вот, дошел до коса, хотя не усадка продаваемки. А у машин все это его место перебивает, а два-два сата бада, морг политоваси, дошел до коса, хотя не усадка пере, все девушка вот, это даваемки. Поэтому тогда, да морде тусаха, да се ублен мавад ради чипаре, да машум да убедо да парите. Че друго мавад зурат да да де по това сут гачиви, не ага самдан инкешавки, бенан кала че машум че да ага машум че да мор си де колели, ау пацанки муталима хвали колели, ага да гиза и маваду по камбуцар нам хамах кежи, бенан я уде рога в сали машум. او کار سو جناب رئیس سمتر اموز په مسوال د من دو اروان مزکه د ماشوم ته زبر برابر مونږ شه وضاحت ورکړي کله چې ته په ټولو مهمه ده هم چې مور هم باید شه تغذیه سي زکه کله چې مور تغذیه کیږي تمن و ماشوم ته هم پر مساس تاسو د خبرو په تیات سره غذایی مواد هغه مثبت تاثیرات ورته رسي روغتي تاثیرات من دی باید په څه ډول سره پر مثال تغذیه سي او څه باید وخورم مهم خبر خدا را چه من دی چه مرز پا کورانی که دی اول خوی با خبر را دا وکم زبا دوی پا تاسوب سره وکم چه زمرز خوندی و من دی چه پا کورانی که یا پا دیر لیر پروتوسیم که دی تا غذایی مواد و سخا برخمن ندی آقا فا فقر دا غذا بانده اختا دی آقا کم غذایی مواد چه باید دمند و بدن تورسیز آقا ندی خوبیا هم مور طول من دی چه دی باید ترکاری باب سخا استفاده و که دو بوبات استفاده و که دلبنیات استفاده و که دو غرس استفاده و که او خو انسان چه دی پس صورت کل سبزی خوار ایوان دی نده دوگو دو پارا کم شد چه دمجیک سخا پیدا کیجه کم شد چه دمجیک سخا پیدا کیجه آقا ده انسان و بدن تا دیر ضرور دی تو دو تامینونا منرالونا دا چه کم دی پروتینونا دا طول قندیات دا طول پا دا موادو کیجه چه کم شد دمجیک سخا پیدا کیجه شاید زمانش توس پا داگه که دیش فکر که خلق چه دیر پیسی لدی آقا ورژ و غوش خوری دا دی پا نظر داده چه دا آقا ورژ و غوش خورک نده دا دیر شده آل دیده چه دیسی نده دا غوش غوش کچی ری پا یو افتا که یا پا دو افتا که یوار بخوره چه شه خبر ده شه خواره دا مویندو دا پارا ترکاری بابت چه آقا دا ترکاری بابتا دا بوبات سا او دا غلاجات سا چه دا کم دی دا لبانیات سا دا دیسی خواره دی استفاده بکن بلا خبر دالا من دی باید بعضی شیان چه کله چې د دوی کوچنۍ په ناس د بعضو شیانو د خوراک څخه لکه خپل سره دواګان د دې څخه باید پرهیز وکړي باید خپل سره دواګانې ونه خوري هغه میندې چې ماشوم یې په ناس کې دی په دا موسم کې چې غوماشې ډېرې دي په کورنۍ کې که څوک یو وخت پهش عادت وي یعنې په شخانۍ به شرطي دي زه داسې فکر زه داسې وایم که چېرې یو وخت په شخانۍ وي هغه باید هغه مور چې کوچنۍ په ناس وي هغه ته باید ورکړل شي ولې چې کېدای شي چې مور
ملاریا غوماشې وچې او دا په ملاریا اخته شي نو په دې خاطر سره څه خبره دا ده چې موږ چې دی دوغ هر شی چې شین رنګ لري نه دی که چېرې په سهارو کې اوس خو د میوو فصل دی که چېرې میوې اوس هم پیدا شي خو دا ښه خبره ده پالیزونه دي که چېرې پالیزونه شي بادرنګ ګلاشان دغسې دغه بادرنګ چې دی دوی باید منډې باید سپینې نه کړي که چې دلته داسې استلاده چې ماشوم که بادرنګ په څنګه وي په څو یې باید سپینې کړي ورسره لکه میوجات که چېرې هغه میوجات چې باید پوست نه شي لکه سیب او لکه بادرنګ دي مثال ترکاري دي نه دغه شیان باید پوستک سره وخوري او ټوله سبزیجات چې شین رنګ لري دا د میندو لپاره ډېر مفید دي که چېرې نورې شیانې شفتال د دوی په شاوخوا کې پیدا کېږي موږ باید د دا شفتال څخه استفاده وکړي نازک شپې شته له دې څخه استفاده وکړي که سبزي له دې څخه استفاده وکړي ګندنه یي ګشنیز یعنی ټوله ترکاري باب چې کوم دي نو د ماشوم میندې باید د ښه تغذیې په خاطر د ترکاریو څخه د میوجاتو څخه د حبوباتو څخه او د غلجاتو څخه استفاده وکړي او له خپل غذایي پروګرام د دې څخه جوړ شي بله خبره دا ده چې میندې باید د آیودیندار مالګې څخه استفاده وکړي آیودین داسې یو منرال دی چې هغه په خاوره کې کله چې بارانونه واوري دا سمندرو ته انتقالي خاصتا هغه میندې چې په لوړو پرتو سیمو یعنې چې په غرو کې اوسېږي یا د غرو په لمنو کې اوسېږي یا په ډبرینو ساحو کې اوسېږي ولې چې آیودین په خاوره کې موجود وي نو په هغه ځای کې موجود نشته نو په دې خاطر سره عامې روغتیا وزارت دغه آیودین د مالګې سره مخلوط کړی دی د دې کوشش وکړي یو دی چې خدای پاک ته زموږ تجارانو ته چې کوم چې د مالګې کاروبار کوي هغو ته د خدای پاک انصاف ورکړي زه ټوله نه شیم ټوله ښه خلک دي بعضې خلک شاید داسې دي چې په مالګې کې آیودین نه وي خو د دې په پاکټ باندې لیکلی چې دا آیودین لرونکې مالګه ده دا مالګه په آیودین باندې غني شوې ده خو کورنۍ باید کوشش وکړي چې هغه مالګه چې واقعا آیودین ولري هغه دغه کې چې آیودین یو ډېر ضروري منرال دی د ماشومانو لپاره او د غټانو لپاره نو په دې خاطر سره نو زما نظر دا دی چې د میندو تغذیه بل میندې باید په کورنۍ کې بعضې مشران د کورنۍ د کلتور په اساس باندې راولاړېږي کله چې مور یا ماشوم ته تی ورکوي یا ماشوم یې په نس نو دغه مشرانو د خاصه دوی ته د خدای انصاف ورکړي لاسونه کې چې دا شی به نه خوري دا شی پر ماشوم باندې لګېږي دا شی په شیدو کې څنګه دي دا شی خو زما ټولو هغه میندو ته زه خو میندو ته ډېر احترام لرم په دې خاطر پر ما باندې خپله مور ډېره ګرانه ده او هره مور باندې ګرانه ده او هره مور د قدر د عزت خاوند ده هغه ته باید عزت ورکوي خو زما غوښتنه دا ده چې دغه مشران میندې چې په کور کې دي هغه دا کشرانو میندو ته هغو ته پرهیزونه ورنه کړي خپل پر سر باندې او د غذایي موادو د خوراک څخه هغو منع نه کړي او بل په دا شهراو کې چې ما هلته ګزاره کړې ده هلته داسې دغه دی چې دا نارینه د کور چې کوم دی دی د باندې راوځي راوځي بازار ته راوځي نو چې بازار ته راغلي دلته د ملګرو سره یا د نورو سره میوجاتو دا شیان خوري کله چې کور ته ځي خالي لاس دي نو زما د دغو ملګرو سره هم دا غوښتنه ده چې ته بازار ته راغلې یو میوه دې راغلې ولې وږې خوړه او خو دا میوه دلته مه خوره دا یو څه د خپلو اولادو سره وخوره بیا هم که تا دا کار وکړي خو د خپلو اولادو لپاره خاصته هم د ښځو لپاره البته دغه شی پوه کړي چې د خپل د دغو اولادو ته هم پاتې شي دا ښځو ته هم پاتې شي او کوم میوجات چې کوم دغه شی ډېر داسې په سهارو کې دوی باغونه لري هر شی لري مګر کور ته راځي دا میوې نه راوړي دا ښځو ته دا میوې نه ورکوي نو زما د دغه باغ لرونکو ورونو سره هم دا غوښتنه ده چې ته د باغ ته راځي یو څه میوه د خپلو اولادو لپاره هم راوړه خاصتا د ښځو لپاره
نو دغه د من د پاره د غذایی دغه د چاغو باندې خو د من سازمان غوښتنه دا ده چې هغه کله چې ماشوم یې په ناستې د تاخسي د سر دواګانې د یو خاله چې راغلي توسه کې یو دواګانې د دغو دواګانو څخه باید په دې وکړي چې د دغو دواګانو خوراک سبب د دې کېږي چې د ده ماشوم یو خو دا دی چې کېدای شي دا ماشوم سخت احساس کړي او یا داسې چې یو دماغي نقصه دایمي نقصه دا د دغو دواګانو د وجې څخه په دې ماشوم کې پیدا شي چې وروسته دغه ماشوم هم د کورنۍ او هم د ټولنې بار دوش دی او هم د ده خپل ژوند دغه دی نو په دې خاطر چې انسان اشرف مخلوقات دی او الله پاک په دې دنیا باندې د خلیفه ټاکلی دی نو په دې خاطر باید د ماشومانو روغتیا ته او د هغو تغذیې ته او د میندو تغذیې ته باید ډېره توجه وشي. ډېره زیاته مننه جناب ډاکټر صاحب محترم کور مو ودان چې خبرونې ته راغله سبا پر ډېرو ښایسته مسایلو مو د روغتیا په برخه کې راسره بحث وکړي اباد او سوکاله اوسئ. خوشحاله شو چې تاسو څخه مننه. نو د قدر وړ دوستانو په دې هیله یم چې ډاکټر صاحب محترم مو تاسو ته پر کومو مسایلو باندې بحث وکړي چې په خاص ډول هغه د ماشومانو تغذیه او چې ماشومان باید تغذیه په خاص ډول باندې د مور د شیدو څخه نه د پوډر شیدو څخه او دغه تر څنګ تر ټولو مهمه خبره چې په رښتیا هم زموږ په ټولنه کې ډېره مرواج ده د هغه میندو څخه چې هغه په اصطلاح باندې خواشان دي خپل د انجونو میندې چې په اصطلاح مشران دي و انجونو یا دغه د کوشنیانو میندو ته چې داسې توصیه نه کوي چې هغه ماشوم ته شیدې ورکړي توی دا غذای مواد مخر که جدا و خورده کشنی پناس که بعد بیده که جا کشنی دش پیو جاریا غوشی دا پا زمان که ارتبایی چی دخونو پرنتا داشه و خورده نوست کشنی داشه دی نه نو پا جد دل بانجی کوشش جی آقا من جوی که چی آقا مشروم لری باید هر دول غذای مواد و خوری و خاص دول بانی سبزیجات او حبوبات تر چو هم دا صحت من دو و سیر همه مشروم نو دوستان رو تر بیا بر جزا جا پر احمد سرشال دا دکتر مختایی خبروین نلاریست هست پا درانه چون پر که حضیر جمن پرسشن تالا سلام سپارم روغ صحت ولری د الله امان ماشومان ماشومان جینکی هو هلکان کورنۍ ته کریستال مرته په عادت او پام لرنه د تعلیم امرختیای د ځان نظافت هم اړین دی تغذیه هم چنان تغذیه هم چنان